دوه کال وړاندې په افغانستان کې جمهوری نظام راوپرځید او اسلامي امارات واک ته ورسېد. جمهوری نظام ولې سقوط وکړ؟ دا سقوط لاملونه څه و؟ امارات څنګه بیا قدرت ته ورسېد؟ ځینې خلک د معاملې خبره کوي، ځینې بیا د قوت او د جګړې د میدان ګټلو خبره کوي. حقیقت څه دی؟ دا نظام څنګه تغییر وکړ؟ یو نوی باب څنګه پرانیستل سو؟ دا هغه موضوع ده چې د نن شپې په تودو خبرو خپرونه کې به زه فریدالله محمدي له خپلو درنو میلمنو هر یو د سیاسي چارو کارپو قاري سعید خوشته صاحب او همداشان راسره د سکایپ له لارې پخوانی ډیپلومات ښاغلی عزیز مارش صاحب سره څېړم. درنو میلمنو ستړي ماسی قاري صاحب، پیل له دې څخه کوو چې ستاسو پران باندې دوه کاله وړاندې امارات بیا واک ته ورسېده، لږ شل کلنې اوږدې جګړې او مبارزې وروسته بیا قدرت ته ورسېده. څه د دې باعث شول چې جمهوریت سقوط وکړي او امارات راشي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمد صاحب، تاسې ته او قدرمن میلمه ته ټولو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. محمد صاحب، دلته دوه شیان دي، یو د جمهوریت سقوط دی او بل د امارت بیرته واکمنېدل دي. بله، دا دواړه جلا جلا عوامل لري. صحیح، د جمهوریت د سقوط په عامل به وروسته وغږیږو. صحیح، د اسلامي امارت د بریا عامل څه و، د بریا راز په څه کې و، او هغه څه چې هغه عقلا ډیرو ته د منلو وړ نه و. ډیرو خلکو باور دا و چې څه چې دا اوس دوی ویني په دې باور نه درلود. اسلامی امارت صحنې ته په نظامی شکل راتلل، په داسې شکل چې ټول واک او قدرت دوی په لاس کې اخلي، دا چاته د منلو وړ نه و، بلکې دا ډیره دوی لرې بلله. ولې؟ مختلفو عواملو د وجې نه. یو وجه خو دا وه چې دلته خارجي اشغالګرو یا د افغانستان د نظام خارجي ملاتړو دوی ته په زلونو زلونو دا ډاډ اطمینان ورکړی و چې موږ تاسې یوازې نه پرېږدو. که تاسې ته یاد شي، د دوحې تړون چې کله لاسلیک کېدو په څنګ کې په هماغه ورځ په کابل کې هم د امریکایانو له لورې د کابل د ادارې سره یو تړون خو به نه ورته وایو، خو یو مشترکه اعلامیه خپره شوه. که تاسې ته یاد وي، هغه مشترکه اعلامیه ټینګار په دې باندې و چې هیڅکله به هم امریکایان او نړیواله ټولنه افغانستان چې هدف ترې د افغانستان د هغه وخت نظام و، دا هیڅکله هم یوازې پرې نه کړي. او تاسو ته که یاد شي، د دوحې خبرې هم روانې وې. په زمن کې سکاټ میلر چې دلته د امریکایي ځواکونو قمندان و، د جنگ ټول واک هم دده و، نو دی به کله په غزنی کې و، کله به په فراه کې و، کله به په مزار کې و، جګړې میدان کې ګرځېده، د جګړې په میدان کې به ګرځېدو. دا په دې خاطر چې د افغانستان نظامیانو ته، د جمهوریت نظامیانو ته دا مورال او روحیه ورکوله چې هیڅکله هم موږ تاسې د جګړې په ډګر کې یوازې نه پرېږدو. نو د دې خلکو باور دا و، دا عقیده جوړه شوې وه د دغې خارجي اشغالګرو په تبلیغاتو، د هغوی په غدر او د هغوی په مکر و فریب چې هیڅکله هم موږ یوازې نه پرېږدي. نو چې یوازې نه پرېږدي، طالب هیڅکله هم نشي راتلی او طالب واک ته نشي رسېدی. دا هغه څه و چې ډیرو ته د منلو وړ نه و. اسلامي امارت د بریا راز چې و، دلته ګورې ډیر په دې بحث کېږي، ډیر تحلیلګران په دې بحث کې چې اسلامي امارت ولې واک ته ورسېدو، تر شا یې څه و. یو مهم سوال دی، دا ډیر یو مهم سوال دی. دا سوال که چېرته موږ هغه چا ته ځواب وو چې هغه عقیده لري، باور لري، مسلمان دی، لکه موږ تاسې خپل افغانان دي، د دې ملت خلک دي، هغوی ته دې سوال ځواب ډیر اسانه ده. د دې سوال ساده ځواب دا ده، ساده ځواب چې د اسلامي امارت په صف کې دوه شیان ډیر مهم دي. یو شی چې د هغه اتفاق اتحاد ده، دویم شی فداکاري ده، خپلو اهدافو ته ژمنتیا ده. دا دوه هغه شیان دي چې اسلامي امارت بریا تر پولې راورسول. یعنی اطاعت او وفا. اطاعت او وفا، خپلو اهدافو ته ژمنتیا. د اسلامي امارت د یو ادنا عسکر نه نیولې تر یو مشر پورې، دا ټول په دې باور دي او په دې باور و چې هغه هدف چې دی، هغې لپاره موږ شل کاله مبارزه کړې ده، هغې ته به موږ خامخا رسېږو. دا یو مورال و، یو روحیه وه چې دوی درلوده.
او په زمن کې په تیرو شلو کلونو کې د اسلامي امارت د صف د اختراق دپاره د صف د چیرې کولو دپاره ډېرې زیاتې هڅې وشوې او په میلیونونو ډالر د همدې دپاره ولګېدل مصرف شول چې د اسلامي امارت دا صف جلا شي سره په ټوټو وویشل شي یو څوک هلته په یو نوم راپورته کول د عالي شورا په نوم یو څوک د اسلامي عمارت په نوم راپورته کول یو څوک د تحریک په نوم مختلفې هڅې کېدې او په دې باندې ډېره زیاته سرمایه ګذاري کېده په دې خاطر چې دا اسلامي عمارت د ننه نه ضعیف کړل شي د ننه نه کمزوری کړل شي خو دا دوه شیان چې وو دا د بری راز وو دلته نور ډېر عوامل شاید شتون ولري خو زما باور او د هر هغه چا باور چې هغه یو افغان د مسلمان ده د اسلامي امارت مجاهدین له نږدې لیدلی دي هغې سره یې وخت تیر کړی ده د هغوی په باور د اسلامي امارت د بریا راز دغه دوه شیونه دي د دې دوو شیونو له امله اسلامي امارت بری ته رسېدلی ده. که بل اړخ د جمهوریت پرزیدو ته راسو ګورئ د جمهوریت پرزیدو ډېر زیات عاملونه دي تاسې به لیدلی وي دا د جمهوریت د سقوط نه وروسته د دوی وزیران چارواکي چې کله هم بحثونو ته راځي یا خبرې کوي د رسنیو سره نو یو په یوه پړه ور اړوي بلې په بل اړوي د شمال د ټلوالې لنډغر راځي هغه په حمدالله محب و فضلي و غني و دغه خلک مجرمین بولي بلکې ملي خاینین بولي معامله یې وکړه حمدالله محب دی او د غني ټیم راځي هغه بیا په خلیلزاد اړوي خلیلزاد ته چې کله بیا تاسې خبرو ته کینئ خلیلزاد بیا وایي چې د خلیلزاد دغه نوې مرکبه تاسې اورېدلی تازه وروسته ډېر سخت سخت پیغورونه هم د خلکو ته ورکړي د تازه د ده خبرې دا دی دی داسې وایي چې دا خلک چې و دوی سولې ته اصلا ژمنتیا نه درلوده دوی د سولې فکر بیخي نه درلوده او موږ چې هر څومره خواري او کوشش وکولو دوی دې ته قانع نه شول دوی دې ته تیار نه شول چې د قدرت د ګدۍ نه یو قدم هم هغې خواته وخوځېږي دا اوس ګورئ په یو بل باندې پړه اړول یو بل ته ملامتیا دا په دې خاطر چې کله هم یو څوک شکست وخوري نو اصیل انسان هغه ده چې خپل شکست ومني خپلې غلطۍ ته متوجه شي خپله اشتباه درک کړي متاسفانه دا خلک په ځای د دې چې خپله اشتباه درک کړي خپله غلطي ومني یو په بل لګیا دي یو په بل باندې پړه اړوي د شمال لنډغر وایي چې اشرف غني معامله وکړه ښه چې اشرف غني معامله وکړه ستا لاسونه خو چا نه وتړلي ستا نه خو وسله چا نه واخیستې ته خو تر ستوني پورې تر پوزې پورې په وسلو مسلح وې ستا سره هر څه در سره وو دا موضوع لږه مهرباني خیر بل میلمه بیا به بیا راوګرځېږو صحیح مارش صاحب ستاسو په رنګ باندې دغه اسلامي امارت څنګه واکمن سو او جمهوریت د کومو لاملونو پر اساس باندې راوپرځېده مننه نظم تاسو ته تاسو تخنیکي همکاران ته قاري صاحب ته لیدونکو اړوندکو سلامونه احترامات وړاندې کوم وعلیکم السلام دا دوه اړخ لري دوه بورد لري یو کورني عوامل دي یو بهرني دي دا دواړه استثنا نسي کېدلی او په دې باندې موږ سترګې نسو پټولی لویه توتیه د افغانستان د دې موږ جوړه دا نور به څه کړو چې سیمه څنګه او پاکستان څنګه جوړ سهم څه وکړه ایران څنګه څه وهلته خوانیان څنګه راغلل او فرانسې نه به راغله مرکزي آسیا او روسیه ولاړ سوه او سعودي ول دا څه سولو نیکسان سره قردادونه وسه دا ټول پرېږدو راځو خپلې جغرافیې ته څه ډېر وخت ونه نیسو د داود خان له وخته توتیه پیل شوه چې دغه جغرافیه باید تغییر سلطنت باید ختم سي روس باید دلته راسي جګړه وکړي راکس ول جګړې ته بېرته و جنګ و جنجال دا وسول او مقابل کې د داود خان په وخت کې جنګونه د مجاهد و جهاد په نوم شروع سول په 350 450 1300 شپږ 500 کې په سرخرود کې په پنجشیر کې په کونړ کې په لغمان کې نه روس و نه جهاد و نه کمونیست و نه بل و توتیې شروع سوې خو دغه مختلف رژیمونه په یو نوم په بل نوم راغله موږ ګورو چې کمونیست جوړ که روسیې راوستله او ورته چې وزنه نو خلک د ځوندي د خاورو لاندې کوه یو خواته ریګان سره د مجاهدینو په نوم رهبران کېناستله دا ډاکټر خلیلزاد ترجمه کوله هلته پیسې سوې شروع سوه یوه لوبه وه تر هغه څه تر دې وخته راورسېده تر دې وخت هماغه یو ډالر د دننه پورې اجرا کېږي په مختلفو نومو باندې بس په دې نوم په هغه نوم په نوم ما یو وخت کې ویلي وو دلته مشکلات بیا جوړ سول یوه لوی حکومت ته په دنیا کې د یهودو کورنۍ دي د ده سرالا قومندان انګلیس ده دا یو واقعیت ده دفاع وزارت امریکا ده اداري څانګې اتحادي اروپا مخته بیایي وزارت خارجه او ډیپلوماتیک مسایل ملل متحد مخته بیایي دغه لوجستیک او روغنیات او صلاح شیخان دي شیخانو دا چلتار دي عسکر جنگ
دغه درم نړۍ هوادونه دي صدا به ثبات او حکومتونه د ملتونو ته په ګټو فائدہ باندې په افغانستان سومالیا او سر میانمار او سودان او یمن او عراق او دا او دا دا یو تو چر روانه ده او می توګه به سره دا اول دا موږ منو په دې باندې موږ بحث وکړو کوز راز درنه مسایل ته چولې په موږ دا پی کې کی په موږ به بل څوک ملامت وګوره دغه د جمهوریت څخه جوړ سره بله جمهوریت جوړ سره دا ډیزاین سره په بون کې دا بل چا جوړ کړ دا بنا جوړ نه کړ دا چار سره وای کې ما کړې مو فلان کړ دا ټول دروغ شرم لري حیا نه ډیزاین کې هغه مفسدین خلک واقعی چې بل چا ته ژمن و دا یې راوسه په واقعي کې نو کار څوک والی و که وزیر و که معین و که وکیل و او که دا نور مثلا پاس له دې نه وروبرې جمهور و ما ورته چې دوی سره تعهد کړی چې تا د پیسا درکوم ته د خپله پیسا هم نور ته حق نه لرې چې یو کار وکړې که دوی رښتیا ژمنه دوی بنیادي کار کړی د عقل یو دا برق به بنیادي کړی حکومت به بنیادي کړی و دوی په دې پیدله چې بنیادي کار ته ضرورت نشته موږ راغلي یو پیسه به جب کې واچو ټوله پته کرځي ورته ویلی که چې هغه خپلې خودي باندې موړی دلته مصرف کوي یعنې هغه هم خبر دغسې یو پروګرام یې جوړ کړ په څنګ کې ورته جګړه جوړه کړه امریکا اصول مراعات کړ نړیوال په قطعنامه د 1325 د پنځم فصل 24 مادې د منشور پر بنیاد د امنیت شورا په پریکړه افغانستان ته راغی داخله یې وکړه یعنی تاسو وایئ چې هغه قانوني راغی بلکې اشغال یې ونه کړ هغه ځان ته قانوني لاره جوړه کړه هلته د سپتمبر ډرامې جوړې کړې کنه ډرامه یې په موږ څه خو اسامه بن لادن عرب و بیا په ودې وازنو باندې ختمه کړې دی وایي خدای راغی راغی دلته اشغال وکړه جنګ و هر څه ټوله برنامه ده جوړه کړله ګوره طالبان بخښنه غواړم د جمهوریت خبر وکړو د جمهوریت مامورینو په دې پیدل چې موږ موقت یو موږ دایمي نه یو ځکه کار څه نه کول ملت کار نه کوو خپل بنیاد ته کار نه کوو هغې پیدل چې یو وخت کې موږ زو یو پروژه یو پروګرام یو او دا عملي څه ګوره طالبان تر اخره پورې نه سو راتللی ولې وخت نه راتلی کله چې بیا قانوني امریکا ځان ته ملت خپله لاره جوړه کړه په 19 فبروري 2006 دوی سره په دوه کې معاهده امضا بالغ نه دوی ووتل د چوه ته بارغه طالب کامیاب سه دا چې په زور راغی په مایده راغی څنګه را په هر ډولو دای کامیاب سه هغه پروژه د جمهوریت نور ختمه سوه دوی را هغه خلک لاړه په منډه پاکستان ته چې څه موږ خو څه وکړو هغه ورته ویلې چې نور تاسو وخت ختم ده په نوم خلیزاد اشاره ته ورته ویلې چې تاسو نور حکومت کې نه یه وایي صاحب د موږ جایدادونه دا څه کوي وایي زه هغه به طالب تو هم دته ساتي دا اوس ګوره طالبان پیره پرې کوي په جای په بیت المال پیره پرې کوي در حالی کې هغوی به راشي چوکیدار کوي خپل جادل کوای چې امنیت ته چور نسی نو خیر طالب ته امنیت لري کنه لري خدا معاملې وسول دا مسائل وچه په نړیواله کچه ما چې ورته وګورو توتیا له نورو جوړه ده له دې باندې ده موږ ته توتیو ښکار یو اوس دا اوس ګوره زه یو لنډ مثال ورکړم هغه وسله چې طالبانو 40 کاله جنګ کوو په هغه طالب سره د جمهوریت ټوله وسله او مهمات طالب ته لاسته ورغله د امیر چارلي خان او د نجیب د وخت صلاحیې چې دوی خکې کړې وې په پنجشیرو شبرغانو بامیانو په نورو ځای کې هغه هم دوی لاسته راوړله د ناتو وسه د 80 میلیاردو سره پاتې شوه نو له څه شي ډارېږې چې اردون داسې اردو لرې چې سر ورکوي فدا قرباني کوي پاکستان ایران مرکزیه ټول تانه ډارېږي چې راځي چاپوسي کې درته ډیپما درکوي نو ته ولې موقت حکومت دوام ورکوې ته ولې حکومت معیاري نه جوړې تولې کار اهل کار ته نسپاره وای دي مسایل ته بیا هم راسو دي مسایل ته بیا راتو مارش ته دغه چې امارات د امارات بیر تر اتاک ته تاسو په کومه سترګه ګورئ دا ټول مال چې بهرنی پلانونه و متاسفانه چې افغانان په یو ډول د کومونیست په نوم د مجاهد په نوم د شرف فساد په نوم د مجاهد په نوم طالب په نوم د بل په نوم موږ ډیر زیات استعمال سو ګرچې ملت نه استعمال دغه کسان چې ورسره وو رهبران و لیدران په واقعیتو باندې پیږي متاسفانه ملت ته نه وایي دغه تړون چې لاسته وایي دا ولې نه راوړي ملت نه تشریکي نه وایي یا لویه جرګه کې نه راوړي ملت نه مشروعیت پکې نه راځم بیا درته راځم کور به مننه کور به قاري صاحب که تبصره مو درلودله بیا هم مهرباني همغه مسله ته راګرځو دلایلو د سقوط یا لاملونو د جمهوریت ګوره لومړی خبره خدا شي ما خبره دې ته رسولې و چې
د جمهوریت د سقوط یو په بل باندې د جمهوریت چارواکي په یو بل باندې پړه اړوي. شمالی لنډغر وایي چې دغه د اشرف غنی ډله چې وه دغه ملامت و مقصر و، هغه بیا هغه مقصر بولي، هغوی بیا ټول چې سره راجمع شي بیا مجموعي او خلیلزاد ته خوله ور واچوي، بیا نو خلیلزاد راپور شي بیا دوی ته پیغورونه ورکوي. دا د هغه چا چې هغه د پردیو په لومو کې ښکار شوی وي او د پردیو د دسیسو ښکار شوی وي، بیا یې ماتې خوړلې وي. د هغوی تاریخ همداسې ده، د کمونستانو د ماتې نه وروسته، د روسانو د ماتې نه وروسته کمونستانو هم همدا دلایل تراشل، یو به یو ملامت کولو، بل به بل ملامت کولو. بل هغه اصلي مهمه نقطه چې وه، هغې ته چا ګوتې نه وړي. زه وایم چې د جمهوریت د سکوت ډېر عوامل وو. یو د جمهوریت د سکوت د لاملونو څخه داخلي فساد چور او چپاول وو. د 2000 لومړي کال نه د 2021 کال پورې ګورې تاسې، د دې دلته هر څه په خپلو سترګو لیدل. دلته ولایتونه خرڅېدل، ولسوالۍ خرڅېدې، امنیه قمندانۍ خرڅېدې، ریاستونه خرڅېدل، وزارتونه خرڅېدل، د پارلمان چوکۍ خرڅېدې، هر څه خرڅېدل. نرخ معلوم وو. د موږ په ځای کې یو سړی د لغمان ولایت اخیستی و، لغمان ولایت په 5.5 لکه ډالر اخیستی و. اوس هم په هغه سړي باندې هلته د خلکو قرضې دي. د لغمان ولایت اخیستی و، بیا تر اخره پورې هلته وم جنګېدو، جنګ یې کول، بیا دستګیر شو، ونیولی شو. دا یوازې ولایت نه، یو ادنا بست به هم خرڅېدو. نور هغه نور چور چپاول خو پرېږده، چې څومره پیسې په میلیاردونه ډالر درته راغلل، شخصي جیبونو ته لاړل، هیڅ د ملت په ګټه تمام نه شول. حتی تر دې پورې چې دغه د کابل ښار هم د برېښنا نه برخمن نه ده. ګورې د کابل ښار ولایت خو پرېږده، د کابل ښار چې 450 میګاواټه برق واړي، دا د کابل ښار ته هم دوی برق ونه رسولو، برق یې ور نه کړو. ځکه کومې پیسې چې راتلې په ځای د دې چې هغه اساسي ولګېږي، دلته اساسي کار وشي، هغه به شخصي جیبونو ته تللې. یوه خبره، یو لامل. دویم لامل دا و چې ژمنتیا نه وه. یو ادنا مامور نه ونیسه تر وزیره پورې، هر سړی ژمن نه و، نه هیواد ته ژمن و، نه هغه خپلو اهدافو ته ژمن و. هغه د کومو اهدافو دپاره به چې دی په کلو بانډو کې خلک وژل، افغانان یې وژل، چې هغه دیموکراسي وه، د بشر حقوق و، ازادي وه، انتخابات و، جمهوریت، هغې ته هم دوی ژمن نه و. هر سړی به چې په کومه چوکۍ کېناستو، بس نو دې ته فکر و چې څنګه دی په دې کې ځان وپړسوي. ځکه یو څو ورځې دلته ده، نور خدای اسې میلمه ده. ژمنتیا نه وه، عسکر نه و ژمن، مامور نه و ژمن، نظامي و ملکي هیڅوک ژمن نه و. دوه خبرې شوې. دریمه خبره دا ده چې دلته ډلې ډلبازۍ وې تر اخره پورې. تاسې ولیدل تر اخره پورې ډلې ډلبازۍ وې. د یوه ولایت امپراتور هغې د یوه هیواد د استخباراتو سره لین دین و، د بل ولایت امپراتور به و، هغه به د بل هیواد د استخباراتو سره لین دین و. که چېرته به مرکزي حکومت هغې ته ګوتې ور وړې، فورا به هغه هیواد مداخله کوله چې دې سړي سره کار مه لره. او تر اخره پورې هم مرکزي حکومت په دې ونه توانېدو چې د دغه امپراتورانو مخه ونیسي. هر چا ته یې سهمیه ورکړې وه. حتی محمد نو سهمیه درلوده، اسماعیل خان درلوده، جمعیتیانو درلوده، په قندار کې عبدالرازق درلوده، په ننګرهار کې دغه قدیر و، دغه مسلمیار، دې خلکو ځانته سهمیه درلودې په هر څه کې، دغسې په خوست کې، دغسې په ټولو ولایاتو کې. دا بدماشان چې و، دوی ځان ته واکمنۍ درلودې، ځان ته واکمن و. او مرکزي حکومت څه کولی ځکه نه شول چې د هر یوه شا ته یو سفارت ولاړ و، د هر یوه تر شا یو سفارت و. درې څلورمه خبره دا ده، دا تر ټولو لوی لامل ده. تر ټولو لوی لامل د جمهوریت د سقوط هغه په پردیو اتکا وه. دا نظام، دا اداره په خپلو مټو نه وه ولاړه، په خپلو خپو یې زور نه کولو، دا په پردیو متکی وه. که د جنګ په برخه کې وه، سکاټ میلر د قمانده په لاس کې وه، قمانده د سکاټ میلر په لاس کې وه. کله چې سکاټ میلر امر وکړو چې موږ دا د افغانستان نظامي ځواکونه دي، دا د اطرافو د ولسوالیو نه، د ولسوالیو نه راټول شي، او د ولسوالیو نه راټول شي ښارونو ته. ګورې هغه وخت که تاسو ته یاد وي، هغه پرېکړې مخالفت وشو، حتی په خپله د افغانستان نظام ادارې مخالفت وکړو، خو په عمل کې هیڅ هم ونه لیدل شول. د ترامپ فیصله وه، د سکاټ میلر فیصله وه، ځواکونه یې راټول کړل ولسوالۍ، د اطرافو نه یې راټول کړل مرکزونو ته. ځکه د جنګ قمانده د بل چا په لاس کې وه، جنګ د بل چا و. ستا د ملي اردو، د امنیت ملي، د داخله وزارت، پولیس، څومره کار نظامي پرسونل چې و، هغه په خپل ځان متکی نه و.
هغه په امریکایي اشغالګرو متکی وو. او تاسو ولیدل ګورئ دوی وایي چې دا معامله وشوه او دوحه کې طالبان معاملې ته وروسته راځو. اساسي خبره دا وه ستا اردو ولې خپله دریشي باسي؟ هغه اردو چې تا شل کاله په هغې مصارف کړي دي، شل کاله هغې ته تا مرال ورکړی ده، شل کاله هغې ته تا د وطني مینې سندرې ویلي دي، هغه اردو څنګه بغیر د جنګ نه خپله اردو باسي؟ ولې که په یو لنډو ټکو کې لنډه خبره دا وه چې هغه اردو، هغه پولیس، هغه د امنیت سرتیري، هغې ولیدل چې هغه څوک چې زما تمویل کوي، زما تر شا ولاړ ده، زه په هغې متکی یم، هغه تختې وتښتېد. کور جواد مننه، بیا درته راګرځمه. معرش صاحب، که د امارات ته راسو، امارات څنګه بیا کوم دلایل وو؟ هغه دلایلو ته که راسو، څه د دې باعث شول چې دوی بیا قدرت ته ورسېدل؟ ګورې، وخته ما په عمومیاتو باندې بس. بلې، اوس به داخلي بوتې راسو، تاسو بهرنۍ بوځلې. داخلي سمه ده، دا خبره ټول مني، دلته شر و، فساد و، غصب و، غلا و، اختطاف و، مشکلات و. ګوره، د اوله دوره کې مې طالبان ته خلکو لبیک ویل، رالو ګلان وشیندل، هغه وخت هم په سرو میخونه ول کېدل، 15000 بېګناه طالبان، بخښنه غواړم، کابلیان یې ووژل، همداسې تجاوزونه و، د خپلو خویندو تیې پرې کول، زنایې وې، کورونه ورانېدل. خلک ورته وویل چې راسه. مرم هغه وخت هم چې طالبانو بیا نو کیبل واخیسته، د خلکو ناموس یې په سرک واو، تلویزیونه یې ماتولو، د خلکو کسټونه نه ګوره، تلویزیون ته خپله ناست، کسټونه یې ماتولو، مشکلات یې جوړ کړل صاحب خلکو ته، انجونې مکتب ته نه پرېښودې. بیا نو کرا کرا نه خلک دوره په تنګ سو چې امریکاوو، غربیانو دا د ګوند پروسه په سهولت راغله. همدغه مشکل و چې شل کاله بیا خلک په عذاب و، واقعا امنیت نه و، غلا و، اختطاف و، حق خوړل کېده. یوه ډله به راووتله، بس شهید په نوم باندې به ډزې کولې، چې هر څه کې وسله، پوښتنه نه وه، غلا وه، درې تریلیونه ډالر وطن ته راسي، په اتیا میلیارډو باندې بله دوه نړیوالې جګړې نه، آلمان د مارشا پلان په بنیاد، آروسی اروپا سوله، ویتنام ته څلوېښت میلیونه غرامات راټول شو. ویتنام نن لومړۍ خبره کوي په دنیا کې له بالله په پنځه اویاوم کال نه. نو بنال افغانستان به ډېر آباد شوی، چې نن به د دنیا دواړه وخله و، دا خلک په خپل لاس په ډیزاین کېنول. هغه خلکو نه توقع دا نه وه چې دوی باید ملت ته کار وکړي، هغوی ته ویل شوي وو چې ته د حق د کار نه لرې، کوم صادق او چا به چې له کار شروع کړي او لږ به یې خبرې وکړي، یا به یې مړ کړي یا به یې له واکه لرې کړي. دلته مستقیماً تعینات له یونما نه کېدله، یونما دفتر نه، بهرنیانو سهم درلوده. یوه چارواکي ته مې چې لږ لاس وړه، بهرني بوره زه نور مرسته نه کوم. دا پروژې وې عملي شوې په کونی درنه. همدا وجه وه چې طالبانو ته تقریبا 95% ملت غږ وکړ چې راسه، دا کلي بانډونه تسلیمېدل دا ساده خبر نه وه. صحیح ده چې یو دا منو چې پروژې شته، دا نه واقعیت ده، وخت پوره و. په 2009 کال نه غږ راپورته شه چې امریکا وځي، کله چې اوباما کېناسته په همدې زوریخ کې، طالبان په زوریخ د آلمان کې له امریکایانو سره، بهرنیانو سره کېناستل، پاس مې سر هلته د 2014 یا 2014 پاس مان سره راغی چې خلک ولولې جوړې کړې چې سر بار 2014 وځي، او دا کېږي او دا کېږي، چې کرا کرا دغه د مورود زمان چې د اوکراین مسله مان سره راغله، هلته فنلاند مو اعلان وکړ، سویډن اعلان وکړ، پولنډ ځان راپورته کړ چې موږ ناتو ته ځو، روسیه دې ته ورخطا سوه، ترتیبات یې ونیوله، دې خواته د تایوان مسله سوه د چین سره. نو امریکا دغه مسله یو څه وخته وځنډوله، وځنډېدله تر 2021 کال پورې ورسېدله. دا یو پروګرام مخته را که طالبان وایي صحیح ده، موږ منو چې ملت زور ورسره و، ځکه فساد ډېر و، ته راغلې طاقت درسره و، اما دوهې تړونونه بیا موږ نه سو تېرېدلی، هغه هم یو حقیقت ده، خو تا بله تړون راغلی دلته، مخکې ول نه راتللې. دلته خو چې هر څه و، اوس خو دا کار وسه، اوس خو کار څه ده؟ طالبه ته اوس حاکم یې په دې نظام کې، حاکمیت لرې، قلمرو لرې، نفوس لرې، وسل لرې، زور لرې، هر څوک لرې، امنیت دې نیولی، تامین کړی ده، فساد درجه دې کمه کړې، ګر چې مطلق قوله کړې ده، فساد شته، ظلم شته، بېعدالتي شته، لا تر اوسه پورې یو څه مسایل شته، چا ته حق نه ورکوي چې قضا ته لاړ شي، نه ښځې ته، نه نجلۍ ته، نه نر ته، چې له ځانه دفاع وکړي. یا مثلا رشوت اوازې هم راځي، خو په هغه پیمانه نشته. هغوره زیاتو اختطاف اوس مثلا ډېر کم ده، یو سړی ازادي وایي، نو ولې حکومت نه جوړوي؟ نو ولې ته موقت حکومت ته دوام ورکوي؟ په کوم دلیل ورکوي؟ ولې مسؤول چوکیدار ولې کنه؟ سرپرست نه چوکیدار راوړه، مسؤول کنه، وچې مطابق قانون د کار استخدام دی، مامورینو جواب ورکړي ملت ته.
ولا اساسي قانون تکار نه کې شرعي قانون تر څنګه موضوعي قانون پکاره دغه دوا کالو تر ازو مارښه دغه دوا کالونه دغه د معاملې برخې ته ځنی په دیان باندې دي چې معاملې سوي ده لکه څنګه چې قاری صاحب هم ورته اشاره وکړه ستاسو هندو تفکر څه دی مکمل هر څه د بل چا په لاس کې دغه څلوي کمل نه تیار افتر ازي د خپل د معاملې جز چاته څوک پیسې پر ایګه نه ورتي څوک د دای حقیقت دا وای قاتونه باید ملت وویل سي یا به مامور ته پیسې ورکې یا به مزدور ته پیسې ورکې یا به غلام ته نو معمولا دغه ماویل چې له هماغه ابتدا نه د دولت دمله رو بیا درته راځم دمله رو مارش صاحب درنو لیدونکو اوس هم لنډه دمله رو درنو لیدونکو بیا هم کار اغلاس تودی خبر خپرونه دوام داری قاری صاحب ځینی په دې ان باندې دي چې 15 د اگست تور اورات ځینی حمله کماری شابوای معامله ګور محمد صاحب د معاری صاحب سره په ځینو خبرو کې زمو موافق نه یم اول خو معامله د دوحې تړون قرارداد ترې څو معامله وای نو دا زه فکر کوم چې یا خو عینات کوي او یا د غورزو د واقعیتونو نه خبره ده تاسو ته به یاد وي چې کله تر 2013 کال پورې امریکایان دې ته تیار نه وو چې د طالبانو سره د اسلامي مرستې سره مستقیما خبرې وکړي د امریکایانو د څلو درو جمهور رئیسانو نظر دا و د بوش نظر دا و چې طالبان یوه تروریستي ډله ده دوی سره خبرې نه کیږي د اوباما نظر دا و چې طالبان تروریستي ډله ده دوی سره خبرې نه کیږي په 2014 کې چې بیا هم کله 2014 مو غالبا چې د قطر دفتر په لومړی ځل خلاص شو چې کله امریکایان دې ته آماده شول چې د اسلامي امارت سره خبرې وکړي کرځی راوغورځېدو او د دې خبرو مخه یې ونیوه چې که خبرې کیږي د مستقیما د طالب سره به نه کیږي د موږ له توسطه به کیږي ځکه دوی په دې پوهېدل چې د دې خطر دوی درک کړی و چې د مستقیما د طالب او د امریکا خبرې کوم خطر لري هغه دوی لیدلی و پوهېدله د ټرمپ چې کله واک ته ورسېدو ګورئ دا واقعیتونه نه پټیږي نه ورکیږي که چېرته ځینې خلک یې د ورکېدو د پټېدو کوشش وکړي دا نه ورکیږي تاریخ ثبتیږي کله چې ټرمپ واک ته ورسېدو ټرمپ یو بدماش سړی و په اولو کې داسې بمبارونه داسې جنایتونه داسې وحشتونه چې ټرمپ کړي دي نه اوباما کړي وو نه بوش کړي وو داسې بمبارونه وشول چې د 2001 کال کې هم هغه بمبارونه نه وشوي چې کله امریکایان اول ځل راتلل صحیح سخت وحشتونه سخت بمبارونه سختې وژنې په وروستیو وختونو کې اصلا نیول کېدل ونه دستګیري نه وه د یو چا نیول نه و بس څنګه حکم دا و چې څنګه امر دا و چې څنګه تاسو د طالب په نوم د طالب په شک باندې یو څوک پیدا کوئ فورا نیولی زندان ته یې مه راوړئ د موږ په دا درو ولایتونو کې ګورئ تاسو ته هلته وضعیت به معلومېدو دا پکتیا پکتیکا او خوست دغه ولایتونو کې دا د سیایي ملیشې وې دا د سیایي ملیشې و به چې څوک ونیو هغه دوی زندان ته نه وړو هغلته به یې ویشتو فورا د ښځو ماشومانو په مخ کې به یې ویشتو دې ته خبره راورسېده چې امریکایانو نور له توانه ووته ګورئ دا تاریخ دا که چېرته موږ تاسې نن په دې میز نه منو دا به یو وخت تاریخ ومني ثبتېږي دا تاریخ کې امریکایانو نور دلته هر قسم زور وازمایلو دلته خپله وحشتونه وکړل دلته داسې ملیشې روزلې وې داسې وحشیانې روزلې وو چې هغې نه انسانیت پیژندو نه افغانیت پیژندو نه اسلامیت پیژندو هر ډول وژنې دوی وکړي هر ډول تعذیبونه تاسې ورشئ د خدای په خاطر یو بندي د امنیت د ملي امنیت د یو بندي نه تاسې پوښتنه وکوئ تاسې پلچرخي بندیان دلته کینوئ دلته یې وغږوئ چې څه قسم وحشتونه دوی سره شوي دي تاسې دا کلیو بانډو ته لاړ شئ چې دې خلکو سره څه ډول وحشتونه شوي دي امریکایانو هیڅ پرې نه ښودل هر ډول زور یې ووالو کله چې نور بله لار پاتې نه شوه امریکایان راغلل مستقیما د اسلامي امارت سره مذاکراتو ته کېناستل خبرو ته ځکه طبعا امریکایانو خو به هم ځان دپاره یو څه غوښتل یو د اوړو پیزه خو به یې ځان ته کېښوده امریکایان راغلل خبرې شروع شوې کله چې خبرې شروع شوې همدا د جمهوریت چارواکي وو همدا د جمهوریت دنډورچیان وو دوی ویل چې طالبان یوازې د جنګ په میدان کې میړنې دي جنګ به کولی شي طالب په جنګ پوهېږي طالب په سیاست او په ډیپلوماسۍ څه پوهېږي
دا خلیلزاد چې دا خو یو ورزیده یو امتحان شوی ډیپلوماټ د طالبان به داسې ګونډه کې چې په ځان به پوه نه شي. طالبان به راځي ته د طالبان دوی به ویل وی چې موږ هدف دا دی د خلیلزاد هدف دا دی چې د طالبانو نه د جګړې مشروعیت واخلي. موږ د دوی نه دا د جګړې مشروعیت اخلو. خلیلزاد اتل و خلیلزاد به چې هره ورځ هلته خبرې کولې دلته به راغی په کابل کې به د غنی نه ونیسه تر عبدالله او تر اسماعیل خان او تر مسعود او دی ټولو سره به یې دا ټول جزئیات شریک کړل چې موږ دا ووی دا ووی او دغه ځای ته موږ ورسېدو. دا ټول هر څه شریکېدل. که چېرته معامله کې ده نو دا د معاملې جزئیات د دوو کلونو په تېرېدلو ولې تاسې لاسته نه درځي؟ څه ډول معامله شوې ده؟ که دې ته تاسې معامله وایئ چې امریکایانو د ولس وژنو ته دوام ورنه کړو، د دوی سره یې وفا ونه کړه، جفا یې وکړه، د دوی په کماندو د دوی په کوردینات دا ولس نور نه بمبارولو، که دې ته تاسې معامله وایئ خو صحیح ده، دا معامله خو وشوه صحیح ده. که دا معامله نه وي، ګورئ محمدي صاحب، که دا معامله نه وي نو د 2000 لومړي کال پورې سکاټ میلر تر اخره سلګیو تر اخري حالاتو پورې د دې نظام ملاتړ کولو، دغه خلک جنگ ته هڅول. موږ د فتح نه وروسته میدان وایي ته لاړو، چې موږ راغلو کابل ته میدان وایي ته، په میدان وایي کې دومره سلا چې لا دوی ته تسلیم شوې نه وه، دغه M4 M16 دغه مختلف نوع وسلې، دومره وسله امریکایانو دوی ته راوړې وه چې دوی 20 کاله نور هم په دې وسله جنګېدلی شول. او د دوی باور هم دا نه و. ګورئ تاسې به د امریکا د خارجه وزیر، د امریکا د دفاع وزیر د هغه وخت دا د خلیلزاد دوی خبرې به اورېدلې وي چې موږ ډېر حق حیران شو چې خبر شو چې خلیلزاد اشرف غني تښتېدلی ده. د دوحې تړون واضح ده، دوحې تړون څلور بندیز تړون ده. د اسلامي امارت چارواکو په وار وار ویلي دي چې که چېرته د چا سره یې څه جزئیات وي، که د خلیلزاد سره وي، که د ټامس سره وي، که د امریکا د خارجه وزیر سره وي، که د دفاع وزیر سره وي، که د سی آی ای سره وي، که د داخلي چارواکو سره وي، خو را ودې باسي څه شي معامله شوې. مننه، بیا درته راځم. جواب مو واورېده مارش صاحب. ګورې دلته دوه خبرې زه خیر قاري صاحب خپل نظر ده، دوه خبرې دغه جنګ یو خانه کې جنګ دوه خواهیې جنګ که ملکي تلفات هر څوک ویني دواړه خواهی ملامت کنید. اصول دی جنگ چی داره خواه ملامت نکنید. نو خبر دی که ده که چیره طالب منظور عدف اشغال بود. امریکا تا به ویلو استماد تورست وی به طول اسکیمرا چه و زه سلاک دم خپل وطن خپل ملت سر انسول کومه. توزه. تی طالب چاروه که چه کل پا استانبال که غنگ سول پورتا که یه بندیان کرد یا دست تری تم کس روز پر رنگ د سوان دا پروژه وي څوک نه مني پارسله هاته وتښته اوس هم دومره نه اخلم ما وینه ترکیه کې د جیو کې نکابه ګوانتینامات ولیکل په لاګته یې ورپو خپله په کتابو کې لیکلي چې زه ووهله پاکستان دغه خپلې اډې چې ورکړو دغه 20 کاله هم یې طالب سره جای ورکاوه هم یې له کراچۍ نه تر کابله پورې وسته راتلو خو جنګ که تا نه غوښته سې واقعا امریکا ووځي او امریکا نور خپل ملت تا ملت بمبار نه کړي وحشت جوړ نه کړي ویلې به چې زه سلاک دم زه به سوله کوم زه بله خبره ته په شلم دی خبره نویستم د فبروري د 2000 کې معاهده امضا کړه اوربند دې وکړه امریکا کفر سره له اشغال سره مالم تر 15 د اګست 2020 دې له خپل ملت سره جنګ کړه دا تاریخ څه پټی سو خپله مې اقرار کوي هر طالب سې وایي قتل نه سې پټولی نو دا یې قتل که نه و له ده سره دې ولې جنګ کړه تا خو ویلی چې دا یې اردو زه په دې ولم چې د واشنګټن مخې ته ولاړ ده د امریکایي مخې ته ولاړ ده اوس خو هغه سره ته سول لرې ورسه ما ولې وسلې خو ته خو هغه منډس نه کوې دا خپله معاملې او دا مسایل دي دې باندې ټول پوهېږي دا کومه هغه خبر نه ده دروغو چل خبره په دې کې نه ده جمهوریت په دې پېده ما وخت ته وویل هغه پېده څه پروژه ځکه دغه د سولې خبرې ډرامې چې جوړې شوې هغه دغه بالغو نابالغو د هلکانو ماشومانو چیچانو فلنچانو چاګتونو څو شکر لاس کړ کله لاړ سه ځکه هغه پېدس دغه مسله سي ډرامې دي واقعت بل څه د وخت پوره کېږي موږ زو حالو زو حرکت کوو همدا کار یې وکړ هغوی ملت ته دولت دوی ته ژمن نه وو ځکه تر اوسه پورې خلک نفرت ورته وایي نالت ورته وایي لعنت د خدای ورته وایي صحیح اوس به بل اړخ ته راشو بله دغه دوه کاله یې که وارځو دوه کاله د اسلامي امارت واکمني ستا پر نظر باندې څنګه وه دلته نو د انصاف باید سړی وکړي هم مثبت پنکشنه لري هم منفي لري مهرباني تاسو یې ووایه
و مثبت ګوره امنیت سراسري تقریبا 90% اتیا فیصد راغلی ده. یو سړی آزاد کوی سي مثلا لاړ سي یو ولایت نه بل ولایت ته. دا یو واقعیت او بې انصافي وه. دغه جنګ هم امریکا او غرب تنا په جنوب جنوب شرق او جنوب کې جوړ کړی وه چې تنا دا واقعیت دا ته زه پښتون نه ازبک یم هزاره مه ټول وایي چې پښتانه ډېر وټکېدلی ډېر وسوله او بې ذاتي کورو ته کېدلی دی. یو افغان کور ته ته امریکایي خارجه تاله چې ته ورسې دغه حل سوله. دغه دیقان بیچاره عادي خلکو به چې کروندې راټول اختطاف به کېده غلایې کېده زورګویي وه. قانون نس نه قانون وه مارم فرا قانونی مسله اوس خو لا قانونی ده. قانون نسته هغه وخت کې فرا قانونی وه زورګویي وه. مثلا د یوه ولسوالۍ نه بې انصافه مثلا ټول واک و جنډالي ورڅ به یې واخیستله. تکول وهل وه یو قانون ته اعتنا نه وه. دغه مسایل و جوړ شي او څه ثبات وطن ته راغلی ده. خلک آرامي او زه هغه کې فساد اوج کوه هغه اوس کم سوی ده. یعنی په ټوله کې چې هره معامله وه که جنګ و که قرباني وه خو دغه اشغا د پردي سي او تانه ټول افغانانو ته وه. دغه په یو ډول باندې ختم سه که په هر ډول ودای مارا په څنګ کې ګورئ آینده نسل تباه کول سته. مکتبونه تړلي دي بر ناحقه هېڅ څاک نه لري په هېڅ قانون کې هېڅ خپله چارواکي دي وایي هغه د بند کړي ښځې کار ته نه راپرېښودل دا یو مشکل شته. کار اهل کار ته نه ورکول دلته ژمن پاک نور کسان سه د سنه داسې ته ټوله ته توین وکړي بیا ټول تا ته هم توین کوي ته څوک یې ته تنا وارث دې وطن نه دا وطن دې ټوله ده. که ډېر حکومتونه راغله بېرته لاړل کور آباد دې مسلې ته باید وکړه تاسې سام به درکړي مننه. نړیوال اصولو ته باید میکانیزم جوړ کړي لکه 85 اسلامي هېوادونه چې کوي ته له هغو نه ډېر پورته نه ته له سعودي او له اندونیزیا او له دوی نه ډېر بیا درته راځم دغه شرایط یې افغانستان مارش صاحب بیا درته راګرځم بیا درته راګرځم مننه. قاري صاحب هغه مسله چې ځینې ورته توره ورځ وایي که دې ته هم راوګرځېږئ محمدی صاحب اول خو به معارض صاحب ته زه احترام لرم خو دی چلاکي وکړه زما د خبرې نه بلې خوا ته یې منډه کړه. ما وویل چې تاسې چې وایئ چې په دوحه کې معامله وشوه معامله تاسې څه ته وایئ د معامله تشریح کړئ که نه بیا چې ورته راوګرځېږم تشریح به یې که چیرته تاسې معامله دې ته وایئ چې امریکایانو د افغانستان د ادارې د کابل د ادارې په ملاتړ په نظامي اقتصادي سیاسي ملاتړ پرېښودو د خپل د ملت بمبارول پرېښول د جنګ میدان نه دوی خپې سپکې کړې دا کار دوی باید نه وای کړی او دا چې وکړو دا معامله وي نو دا معامله یې وکړه په دې موږ اعتراف لرو. صحیح ده که معامله تاسې سره بل څه اسناد درسره وي خو موږ خو څو څو وارې دې خلکو ته چیلنج ورکړی ده چې تاسې خو راوړئ یو شی د څه شي معامله شوې ده خو د دوحې تړون خو څلور بندیز تړون ده رسنیو سره هم شریک شو په هماغه ورځ شریک شو د پر دې تر شا که کوم بل څه موجود وي خو راوړي چې دا خلک دا ملت یې وګوري ولې موږ مبهمې خبرې کوو ولې موږ وایو چې دلته نور څه شته یا معامله شوې ده معامله کله شوې ده. او معارض صاحب تاسې 40 میلیون خبره وکړه تاسې خو یو اګا سړی یې پوهې سړی یې نو زه وایم چې څنګه تاسې اوسه پورې 40 میلیون ډالر چې دلته راځي دې نه معلومات نه لرئ. دا 40 میلیون ډالر خو چې راځي دا ګوره دلته این جی اوګانې دي موسسات دي نړیوالې موسسې دي WHO ده WFP ده او نورې ډېرې موسسات دي هغې موسساتو ته په لاس ورځي یو ډالر زه په چیلنج وایم یو ډالر خو دې څوک ثابت کړي چې عمارت ته چا په لاس ورکړی وي او فایده یې دا ده چې دغه ډالر ځي بانک ته ځي بانک یې په مقابل کې دوی ته افغانۍ ورکوي د افغانۍ یو پشتیبانی ده د کرنسۍ یو پشتیبانی ده کنی نور خو مو خو بار بار ویلی تاسو خو ثابته کوي چې یا دا یو ډالر هم د امارت لاسته ورغلی وي او دغه ډالر په ډیر فاسد ډول مصرفیږي هم دا مؤسساتو ته دغه انجیوګانو ته چې دغه پیسې راځي دا په ډیر فاسد ډول مصرفیږي. بله خبره ده معارض صاحب وویل چې تاسې توپک کېنښود په ځمکه نو موږ توپک چاته یخی وه په ځمکه څوک وو هغه چاته ټوپک په ځمکه یخی وایي چې امریکایي په ټوپک یې 20 کاله خپل ملت وژلی و مونږ خو ملت سره ته وایي چې ملت سره دې باید سوله کړې وای ملت خو دغه ده نو ملت سره خو سوله وشوه ملت خو خپله غېږ خلاصه کړه که د ملت زور نه وای تاسې څه فکر کوئ چې دغه 3.5 لکه اردو دغه امنیت دغه کمانډو دا ولې په منډو شول خو ملت و که نه د فراه ولایت چې ولایت سقوط کوي ولایت د اسلامي امارت په لاس کې لویږي فتحه کېږي ولې څه وجه وه خو ملت ورسره و
چې کندهار د امارت لاس ته لویږي، چې مزار د امارت لاس ته لویږي، چې جوزجان ګوره، جوزجان هغه ولایت ده چې د دوستم او جوزجان په ټول افغانستان کې دویم ولایت و چې فتح شو. اول نیمروز و دویم جوزجان و. دا ولې؟ ځکه د دغې بدماشانو، د دغې خاینانو، د دغې پردیو د غلامانو نه ولس دې ځای ته راغلی و، تر ستونې راغلی و ولس. ولس بس طالب ته غیږه خلاصه کړه. نو ملت خو هغه ملت و چې موږ ته یې غیږه خلاصه کړه. ملت سره خو موږ سوله وکړه. او ګوره د وربند خبره دا مسایل خو موږ هغه وخت هم ځواب کړي دي. امریکایانو سره موږ وربند وکړو، اما وای چې خپل افغانان مو وژل، افغانان دی وژل. نو خو دا خو د خپل افغان ملامتي وکنه. هغه افغان چې نن اروپا ته وتښتېدو، هغه افغان چې نن امریکا ته وتښتېدو، هغه افغان چې نن په اسلام آباد کې پروت ده، په پارکونو کې پراته دي او زارۍ کوي چې موږ کیس برابر کړي. هغه افغان ولې د امریکا په ملاتړ جنگ کول؟ ولې د سکاټ پیلر په قومانده جنگ کول؟ آیا دغه ولس چې تاسو خپله وایي چې د ولس په ملاتړ باندې موږ ولایتونه ونیولو ځایونه، اوس د دې ولس وضعیت چیرې ده؟ دا ولس په غېږ کې نیول سوی؟ ګورئ، اولې پوښتنې ته به زه راشم، دا پوښتنه بیا وروسته ځواب کړو. ښه، اوله پوښتنه ستاسې توره ورځ ورته، توره ورځ دا خلک ولې توره ورځ ورته وایي؟ ما په ټویټر کې هم لیکلی وو. ګورئ، د دې خلکو سیاف څومره محافظین لرل. تاسې پغمان ته لاړ شئ، دا ګیر د دې یو خپل شخصي ګارډان و، یو هغه پوستې، هغه منطقه چې د ده دپاره کور شوې وه، د ده د کور، د ده د میمانخانې، د ده د باغ او د ده د سیل او سیاحت ځایونه، دا څومره خلک د مصروف کړي وو. ګورې، په سلهاو خلک وو، په سلهاو خلک وو چې یوازې د ده دپاره معاش ورکول کېدو. د همداسې د ولایاتو کې چې څومره چارواکي وو، د دې دپاره څومره خلک مصروف وو. ډالري معاشونه یې قطع شول، عیش و عشرت یې قطع شو، هغه خرمستۍ چې دوی دلته کولې هغه یې قطع شوې، هغه په بیت المال باندې چې کومې مستۍ دوی کولې هغه قطع شوې. د خدای په خاطر، یو دغه سرور دانش و، دا محقق او دا خلیلي، دا به چې په یوه تداوی تلل څو میلیونه افغانۍ به دوی مصرفولې، په یوه تداوی به چې دوی ترکیې ته تلل، د یوه عادي تداوی دپاره، د ستونې د تداوی دپاره، د پوزې د تداوی دپاره، د سترګو د علاج دپاره، دې به څو میلیونه ډالر مصرفول، څو میلیونه افغانۍ به یې مصرفولې. نو دا شیان قطع شول، نو خامخا توان ده ته توره ورځ ده. مننه. بیا هم هغه سوال ته که راسو چې ولس اوس په غېږ کې نیول سوی. محمدي صاحب، ولس په غېږ کې تاسې څه معنا کوئ چې ولس څنګه په غېږ کې نیول شي؟ یعنې غوښتنو ته لبیک ویل سوی؟ د ولس غوښتنو ته لبیک ویل شوی دی. که چېرته تاسې مشخص یو څو غوښتنې یادوئ د ولس، مثلا د مکتب غوښتنه یادوئ، د ځینې نورې غوښتنې تاسې یادوئ، موږ وایو ګورئ، اسلامي امارت ویاندویانو، رسمي منابعو په زلونو زلونو دا مسله ځواب کړې ده. کور جابت، زه وایم چې راځئ وخت ورکئ اسلامي امارت ته، وخت ورکئ. مننه. مارش صاحب، حتما دې نوټ کړي دي. خواهش کوم. نه، یو مسله دا د څلوېښت میله ډالره څېولې دي، ما موږ هم سوال ده، ټول ته سوال ده. رښتیا دغه امارت اسلامي ولې حساب نه ورکوي؟ ولې واضح نه ده؟ عمومي خبره کوي چې دا موساد ته راځي. موساد ته وایي چې موږ کار نه کوو، موږ مانې د کار کېږي، ښځې نه پرېږدي، موږ وتلي دي. نو زه نه پوهېږم دا چېرته ځي. هلته پابه ورځ امریکا رپورټ ورکړه، مرکزي بانک خود مختاره نه ده، واک نه لري، صلاحیت نه لري. یعنې ټول طالب سره دا وخت طالب ناست ده، بل څوک نه ده ناست، رئیس طالب ده. نو په هغه سړی خو ته خو حساب ورکړه، دوه حساب به ملت ته ورکړي. ورځ یو نفر د مسؤل نفر اړوند چارواکی مسؤول هغه د راست وي، دوی وایي دغه دوه شاید دوی وایي دغه څلوېښت میله چې راځي چېرته ځي. دا خو عمومي خبره څه کوي؟ دا خو نو ملت نه مني سره. بل د قطر د دفتر مصارف خلکو ته وایي دا څوک ورکوي، چا جوړ کړی، ولې؟ اوس خو دولت هلته سفارت لري، دفتر ولې مخته بیا؟ اوس خو ډاله نه. دغه دوه مسالې چې وکړي بس مشکل ده، کې هلته په پټې معاملې استخباراتي کوي او دلته پیسې اخلي. دغه دوه شی اخلاق، ځکه قطر لویه پیاتي د امریکا ده. بیا به موږ هم ناست یو، سم به کوو. صاحب، بله، قاري صاحب وایي چې که د معاملې تاسو معامله یادوئ، که څه سند لرئ، مهرباني په بار بار اسلامي امارات ږغ کړی دی. معامله تاسو څه شته وایي؟ ګوره، معامله واضح بیا له سره بیا تکرم، دا درې وارې ما ته بیا واضح وایي. په 19 د فبروري 2006 دی اوربان وکړه امریکا سره، که نه جنګ دې ولې کوو؟ دا واضح، دا خبره واضح درته وایم. هلته چې اوربان وکړه ویلي وو چې د ما جواد ته په 0000 به زه اوس ملت سره م، بس همدغه اوربان خلاص خبره خلاصه کړه. دلته ګوره وایي، دلته راغله وخت خبره وکړه، که نه بعضې وتښتېد څنګه؟ همدغه تښتېدو کې په امریکایي ولاړ و، طالب ولاړ و، وسله یې نیولې وه بالا 15 د اوګست
پامدغه ټاګر کې ملت وړ وشته دوړ ملت په مخ کې دای ناس ول امریکا سره دا کو دا کو دا وی دوګانه به لاس یوټیوب ته دته په زهاو وګوره دا ما مینا نو چی شوا په مخ کې کومه تا ویډیو چې بس نو چې تاسو نه تړون وکه اشغال ته وی کافر ته کفر ته راغله د ما وطن د اشغال کړی زموږ ملت سره چې نه دا راغله به سره به کړم لاس سره به ناس ویل دا چارواک مفسدین خلانه نه است کا اسن تل پروسه د امریکا ختمه وه تا دا یو ورځ دا درس وکړه تا دا جات ختم ته ما ملت قرارداد دوه درات که چلور ما دی دوه سمایم داری که دوه سمایم داری دا شای با تانو اگه تاو چکڑی تاوی را چلو را اغلا جنگ سر کو پا جنگ دارا گتم نر سر تلون کم نور بان کو خوار دی اشغال کرده جهاد ما تا فرض سده و زده نپر نخبر خوار دی باس یوان خبر بس لاس نور به اس معامله بل شده نو قطر که دفتر را که مساره می را که کرو تا می کرای را که ناسم اوربند سره کوم اتلس می اس نور دمو ز جنگ کو ملت سره لا دولت سره دولت خو خیر حق مفسد و ملت سره ول جنگ کا بالا غن تا انتحاری عملی سل په خار کې خلق په دسی ورک جوا دا یو جوا تو ور کایس په داوله دوره کې تلویزیون ول ما کاو ول تا ته کفر وی که اسلام ته تغیر وک غوا کې مسلمان و اوس کافر سی که اوس کافر و غوا کې مسلمان دی ملت په اون ور کې کنده خلق و دي کسونه مات کړي اوس مانا دغه مسائل ته باید عمومي خلک وکتل سي دغه ته باید دا سوالات باید جواب روخان کور جواب مانه نه په لاندو کې یوانی ما یوانی ما دغه وخت لرو ان شاء الله به دې کې به جواب درکړی سي کور اباد قاری صاحب یوانی ما دغه وخت بیا هم وایم ماری صاحب ته بیا هم په احترام زه وایم چې ماری صاحب زما د سوال نه بیا هم بلې خواته منډه وکړه ګوره دای وایي چې معامله شوې ده اوربند جلا بحث د معامله ځان ته ده ته وایي ولې اوربند کړی قاری صاحب ماری صاحب اوربند ما مخکې دلایل وویل یعنی کچرته ماری صاحب کچرته یو اجازه ورکړي تاسو ته بیا راځه اجازه راکړي ماری صاحب کچرته ومنو چې دا اوربند موږ اشتباه وکړو باید نه وم کړی که دا ومنو فرضاً تسلیم کو فرضاً اشتباه قطعا نه وه که فرضاً تسلیم کو نو اوربند خو د تړون یوه وړوکې برخه ده نو ته څنګه د ټولې دوحې تړون ته معامله وایي معامله خو ځان ته تعریف لري محمدي صاحب معامله تعریف لري که نه لري اوس که چېرته ما دا معامله د اوربند د وجې نه د ټولې تړون ته معامله وایې نو خو باید ته ماری صاحب تاسې به نه یادوم چارواکي به یاد کړم یو دقه چارواکي به لږ وخت به نه کوي دلته موضوع صحیح وخت را سره خلاص دی یو نیمه دقه وخت پاتې ګورئ ماری صاحب دغه چارواکو ته موږ وایو که چېرته دغه معامله وایې نو چې امریکایانو اوربند وکړو ته به پورته شوی وای د امریکایي ته به د ټوپکګیرې ته نیولی وه چې شل کاله دا توریس و تا اوس ورسره اوس څه کول په کار دي اوس به راشي بلبلنډه خبره کوم محمدي صاحب تلویزیون ګورئ تلویزیون هغه تلویزیون عمارت په تېره دوره کې نه ده ماته کړی چې دا زما ستا بحث کې ښکاره کیږي هغه تلویزیون یې مات کړی ده چې یو چا به کور ته فاحش شیان راوړل غیر اخلاقي شیان به راوړل هغه به یې په کور کې هغه یې مات کړی ده هغه اوس هم ماتوي او ګورئ کور آباد وخت را سره پات بل ور دي قرضدار قرضدار دي مارش سے پلان ډټکو څه کول پکار دی وس اول به دا مایده ورو که دا مایده ټول خلکو سره ست تشویش مکه دا څلور مادې د منګل ولو دا دوا د نهګه دی ولو هغه یې وس نور افات راغلی افات ور توای زم نه تای دوه افات هغه هم ته پاتې دی مر سره صحیح پلان ډټکو کې وس څه کول پکار دی اوس په کار هم دا خبر ده له دې مسایلو نه بانه او کینو نه تیر سهار څوک چې ته طالب پلوي راسي داسې یو شی درته وایي مارم عملي کوي نه طرفدار یم د مکتب خو خیر بیا به پیل سي خو په زغرنده ودرېږه یا ورسره چار کړو خپل هم د استعفا ورته ولې نه پیل کړي چې موږ همې سهار څه کړي یا مثلا بعضې مسایل تلویزیون و هغه ماده چې فاشای وړله په سترګو لیدل شوي چې خلکو د عام خلکو تلویزیون نه مات کړی د واده قسم دي ورته مات کړی ده وایم ته دغه موږ اشتفا کړې غلطي سوې وه یا موږ نه وکړې اسکر طالب کړې بېچاره څه پیدا کارې کړې غلطي کړې ده ملت به یو دم چپ سي بیا ورته تاسو غرض نه کوي اوس تا ته وایم وروره ته حکومت یې کنې ته نظام تا حاکمیت لري که نه دلته لن نه لري ته خپلواک یې کنې نو ولې یو معیاري سندر د حکومت نه جوړې خو جوړې کړه چا نه ډارېږې په بله پاکستان ته نه ډارېږي په بله ایران ته نه ډارېږي په بله روسیا ته نه ډارېږي کور دی آباد مننه کور دی آباد مننه مارش صاحب وخت بیخی پای تر سره ورسید بل جل دی قرضدار مارش صاحب بیا دی قرضدار درنو میلمنو له تاسو دواړو یو نه لري مننه کوم درنو لیدونکو له تاسو هم مننه د نن شپې تودې خبرې په همدې ځای پای ته ورسید تر بیا د خدای په امان.